मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। دا یو د پښتو مشاعرې یو غونډه کېږي چې د دې نوم د نوی کال نوی ژوند دی، چونکې موسمي نوم خو د په دې شور کو دی چې علي خان هم مسافر دی، د دغه ورځ دپاره راغلی دی او هغه د دې ملګرو سره مینه وه او د هغې په بنا باندې هغه دا پروګرام او دا غونډه جوړه کړې وه. د هر څه نه مخکې خو به زه یو ماشوم هارون خلیل ته خواست وکړم چې هغه راشي او تلاوت کلام پاک وکړي او د هغې نه باقاعده شروع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. تلاوت کلام پاک نه پس مونږ اوس یو بل ماشوم ته دعوت ورکوو چې هغه راشي او هم پیش کړي. نو بلنه ورکوم سیاب عالم ته. نشتا شریک ستا پا صفاتو کی سبحان ربا مشکل کشائی دا ہر چاڑر مہربان ربا مشکل کشائی. نشتا شریک ستا پا صفاتو کی سبحان ربا مشکل کشائی. تا پیدا کری دی داسمک آسمانو نخولی حجر شجر پا بارو برنگین گلو نخولی شمس و قمر ہر رنگ سمر تازہ بادو نخولی دہا موارو یو خالقی آلی شان ربا مشکل کشائی دا ہر چاڑ مہربان ربا مشکل کشائی. دا ہر اشیاء دا جن ملکو دا انسان مالکا دا جنتونو دا انہارو دا بوستان مالکا روزی ازل یوم الحشر کی دا میزان مالکا کن فیکونی آمر کلیدلا مکان ربا مشکل کشائی دا ہر چاڑ مہربان ربا مشکل کشائی. نشتا شریک ستا پا صفاتو کی سبحان ربا مشکل کشائی دا ہر چاڑ مہربان ربا مشکل کشائی. خدایا عاجز ضعیف بندہ پدی دنیا یا مزا خادم منم دے ہمیشہ پدی دعا یا مزا غارم بخانا گناہگار ڈک دخطا یا مزا ایمان نصیب نکلی جسم فانی دنیا نا ربا مشکل کشائی دا ہر چاڑ مہربان ربا مشکل کشائی. نشت شریک ستا پا صفاتو کی سبحان ربا مشکل کشائی دا ہر چاڑ مہربان ربا مشکل کشائی. د دې نه وروسته زه یو بل ماشوم ته خواست کوم چې هغه راشي او نعت پیش کړي او نور کمال. چستا قدم وے زما سر حبیبا چستا قدم وے زما سر حبیبا وے مچی پرو دی وے پدر حبیبا وے مچی پرو دی وے پدر حبیبا.
چې می خدمت ستا د دربار کولم به هر وخت ستا دیدار کولم چې می خدمت ستا د دربار کولم به هر وخت ستا دیدار کولم ته زما د زړګي سر حبیبا ته زما د زړګي سر حبیبا وې مچ پرو دی وې پدر حبیبا وې مچ پرو دی وې پدر حبیبا چستا قدم وې زما سر حبیبا چستا قدم وې زما سر حبیبا وې مچ پرو دی وې پدر حبیبا ستا پر رضا کی دا اللہ رضا دا دنا پرمانو جہنم سزا دا ستا پر رضا کی دا اللہ رضا دا دنا پرمانو جہنم سزا دا تمیشا فی شفا محشر حبیبا تمیشا فی شفا محشر حبیبا وے مچ پرو دی وے پدر حبیبا وے مچ پرو دی وے پدر حبیبا چستا قدم وے زما سر حبیبا چستا قدم وے زما سر حبیبا وے مچ پرو دی وے پدر حبیبا وے مچ پرو دی وے پدر حبیبا ستا جدائے کنا قرار یمازا حبیبتا پسی بیمار یمازا ستا جدائے کنا قرار یمازا حبیبتا پسی بیمار یمازا تمی دوا د خوږ زیګر حبیبا تمی دوا د خوږ زیګر حبیبا وې مچ پرو دی وې پدر حبیبا وې مچ پرو دی وې پدر حبیبا چستا قدم وې زما سر حبیبا چستا قدم وې زما سر حبیبا وې مچ پرو دی وې پدر حبیبا وې مچ پرو دی وې پدر حبیبا خلیل دی تگے د دیدن پاتی دے اقمیلا تریخ دزن کدن پاتی دے خلیل دی تگے د دیدن پاتی دے اقمیلا تریخ دزن کدن پاتی دے کلمی سیرا بپکو سر حبیبا کلمی سیرا بپکو سر حبیبا وے مچ پرو دی وے پدر حبیبا وے مچ پرو دی وے پدر حبیبا چستا قدم وے زما سر حبیبا چستا قدم وے زما سر حبیبا وے مچ پرو دی وے پدر حبیبا وے مچ پرو دی وے پدر حبیبا د فساد او د نفرت نه مې زړه تور دی د فساد او د نفرت نه مې زړه تور دی محبت زما په ذهن باندې سور دی چې انسان دی نو زما د زړګي سر دی چې انسان دی نو زما د زړګي سر دی غنم رنګ یې که سپین مخ او که تور دی د اقبال شاکر د دې قطعې سره مونږ باقاعده د دې مشاعرې آغاز کوو لکه څنګه چې د دې مشاعرې نوم د نوي کال نوی ژوند 2011 کال تیر شو په ډېر تکلیفونو په ډېر زحمتونو په ډېر مشکلاتو کې زمونږ د دې مشاعرې مقصد دا دی د دې مطلب دا دی چې مونږ د راتلونکي کال په نوي جذبو په نوي ولولو په نوي امنګونو د انسانیت د خیر ښېګړې او د انسانیت د تعمیر دپاره هر سړی خپل خپل سنه طاقت استعمال کړي او دا معاشره او دا انسانیت دا پیمالي دا ختم شي د دې
غونډې مشر میلمه لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده زما په خیال چې زما نه تاسو ښه زیات پیژنئ چې څوک د پښتو لوستونکي دي څوک د پښتو سره تعلق ساتي زما په خیال چې څوک د پښتو خبرې کوي نو هغه به د اباسین صاحب د نوم نه واقفه نه وي نو زمونږ د دې مشاعرې زمونږ د دې غونډې مشر میلمه چې دی اباسین یوسفزی صاحب دی هغه د دې نه وروستو زمونږ د سوات نوموړی ادیب شاعر استاد چې د پښتو په ادب باندې مکمله پوهه لري یو په خوی خصلت یو ښه یو زبردست انسان چې زه وایم چې هر څوک ورسره میلاو شي نو د هغه نه به پرون تندي ځي او پرون تندي به ورسره میلاویږي نو د دې مشاعرې صدارت مونږ حنیف تیز صاحب ته ورکوو سرپرستیاله په توګه باندې چې دی نو سجاد خان سهار صاحب دی د قاعدې او د رواج مطابق د ټولو نه مخکې زه خلیل سواتي صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه راشي او د خپلو میلمنو ته د خپلو قربانو ته هرکلی ووایي او د خپلو خیالاتو اظهار ورته وکړي خلیل سواتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ښاغلو پښتونپاله وطنپاله ولسپاله درنو عزتمندو قدرمنو او خوږو میلمنو د مینې او خلوص نه ډک سلامونه وړاندې کوم نن چې تاسو ټولو ملګرو په خپلو راتلو موږ ته کوم عزت شهرت مرتبه او حوصله راکړه د هغې د احاطې او بیانولو توان زما په ژبه او قلم کې نشته خو په لنډو ټکو کې بس تاسو د ټولو تشکر او یو جهان مننه ادا کړم خصوصا د اباسین صاحب د قیس صاحب د علم ادبي ټولنې ملګري او نور چې کوم د لرې نه میلمانه راغلي د هغو ډېر زیات چې په لنډ تنګ وخت کې زموږ په نیمه خوله وینا خپل ګڼ شمېر